زما مکمل شاه نامه ده او زه د پلونو ویلج کونسل سره زما تعلق دی چونکه ما د جرنل سیټ لپاره کاغذونه هم جمع کړو خو په آزاد حیثیت سره یا سماجی کارکون په حیثیت مانی خو چونکه زمونږ د یو کلی نه مونږ څلور کاندیډیټ رالو او د هغې نه علاوه زمونږ ویلج کونسل کې اولس کسان راله نو په دې وجه په هغې کې زما رشته دار هم راله زمونږ کلیوال او دوستان هم راله نو په دې وجه ما د هغوی دپاره چونکه قرباني وکړه او ما خپل کاغذونه د جنرل کونسل چې کوم ما جمع کړي هغه ما واپسي وکړه او ما اوس خپل کور والا دپاره د زنانو د سیټ لپاره ټرای وکړه نو انشاءالله مونږ به راتلونکی الیکشن چې کوم دی هغه به زه د مونږ کور والا د زنانو د سیټ نه مونږ په هغې کې حصه اخلو او انشاءالله په هغې کې به مونږ کوشش کوو چې پوره پوره مونږ محنت وکړو هغه سیټ مونږ زنانو دا سیټ وګټو. تھینک یو.